نن می مکه وې پورتنه نن سبل شاب ته په حال یم ټیک شو ټیک شو ټیک شو اسې منم ژوند ده کار هم نور د مړ په نسال یته په خزه دی اومنده وای مولا مال د غم ټپیم ناراضی کرے چې سب ترا شروع شم د غم ټپیم ناراضی ترا شروع شم د تکې کنه अस्सलाम वालेकुम गुलवली खान और दादे कबीर स्टूडेंट